السلام علیکم. زه یم سلیم خان زیار. یو وخت داسې یو تصور موجود و که څوک غواړي یو سکل یا یو مهارت زده کړي، دغه سکل یا مهارت د یادولو لپاره دې ته 10,000 ساعته ضرورت دی. خو نن سبا موږ غواړو البته دغه 10,000 ساعت د خلکو دپاره و چې هغوی غوښتل په خپل مسلک کې ښه ماهره شي، په خپل مسلک کې ښه ماهره شي. خو موږ غواړو چې ډېر کارونه ترسره کړو. البته زموږ بعضې کارونه داسې دي چې موږ په هغه کې نه غواړو چې ښه ماهر شو. البته دومره غواړو چې دغه کار د نورو څخه موږ په ښه ډول ترسره کړو. خو سوال دا دی چې څرنګه دغه کار امکان لري. جوش کیفن په خپل دغه کتاب کې دغه مسلې ته د حل لاره ښودلې ده. ویلي دي که څوک غواړي چې یو مهارت د ښه نه په ښه ډول زده کړي، هغه ته 10,000 ساعته نه بلکې 20 ساعته پکار دي. یعنې په 20 ساعته کولی شي دغه مهارت د نورو نه یعنې ښه زده کړي. خو البته شرط دا ښودلی دی چې دغه 5 کارونه باید تاسو عملي کړئ. اول کار ده. اول کار ښودلی دی جوش کیفن، هغه وایي چې اول ډیسایډ، یعنې اول تاسو دا فیصله وکړئ چې کوم کار ته کوئ، د دې تر شا ستا مقصد څه شی دی، ته دا مهارت د څه د خاطرې زده کوئ. د مثال په ډول خط به رااخلو. که څوک غواړي چې زما خط ښایسته شي او ډېر ښه خط ولیکم، خو که دا غواړي چې زما خط د نورو څخه ښه شي، یعنې البته پکې ډېر ماهره کېدل نه غواړي، لکه څرنګه چې خطاطان دي د هغوی په ډول دا ماهره کېدل پکې نه غواړي، البته دونه غواړي چې د نور څخه د دې خط لږ ښایسته شي. راځو دویم ته پریکټس معنا تمرین کول. هر یو کار غواړو چې زده کړو، د هغې دپاره تمرین ډېر ضروري او اړینه خبره ده، تر څو موږ هغه مهارت هغه سکل په ځان کې راولو او په ځان کې پیدا کړو. مثال که همدا خط لیکل غواړو زده کړو، یعنې زموږ خط لیکل ښایسته شي، د دې دپاره باید د دغې شعبې یو ماهر کس سره مشوره وکړو او د هغې په مشورو باندې عمل هم وکړو او د هغې سره باید تمرین وکړو، خپل تمرین ته ادامه ورکړو. راځو دریم دی هغه عملي کار. که د یو موضوع په اړه موږ څومره معلومات ولرو، خو که په هغه مهارت کې یا نه په هغه سکل لپاره موږ کوم عملی کار ونه کړو او یوازې موږ کتابونه لوستلي وي او د خلکو خبرې مو اورېدلې او د هغې لپاره خپل عملي کار ونه کړو، نو دا هېڅ ځای نه نیسي او هغه مهارت موږ یادولی هم نه شو تر څو چې موږ عملي میدان ته نه یو راښکته شوي او په هغې باندې موږ عملي کار نه یو شروع کړی، نو نه شو کولی چې هغه مهارت یاد کړو، هغه مهارت خپل کړو. راځو څلورم د دغه کار لپاره د خنډون لرې کول. یعنې که د ورځې 40 دقیقې ته تمرین کوي د دغې مهارت د یادولو، دغه سکل د یادولو لپاره، نو تا دپاره پکار دی چې په هغه وخت کې خپل موبایل، کمپیوټر، انټرنیټ، کورنۍ، ملګري هر څه باید بند کړي. یوازې ته او ستا کار ته باید، یعنې ستا ټول توجه ستا کار ته وي. هغه وخت کې باید موبایل هر څه باید بند وي، ځکه چې ته یو مهارت یو سکل یادوي، د هغې دپاره باید ډېر خواري او تمرین هم وکړي او د هغې په خوا کې چې کله تمرین کوي باید ستا هر څه بند وي، یعنې د خلکو سره رابطه دې باید نه وي، ځکه 40 دقیقې د دې 40 دقیقو کې باید ستا ټول توجه ستا هغه څه ته وي چې هغه کوم مهارت هغه سکل ته یادوي، ټول توجه دې باید هغه ته وي. پنځم کې وایي چې باید دغه 20 ساعته موږ حتمني پوره کړو. که غواړو یو مهارت یو سکل زده کړو، نو هغې دپاره باید موږ دغه 20 ساعته یعنې پوره کړو. دغه 20 ساعته باید موږ تقسیم کړو په ورځو، یعنې ورځو کې باید د ورځې باید 40 دقیقې موږ دغه تمرین وکړو. 20 دقیقې باید د سهار چې کله پاڅېږو، سهار مهال داسې چې زموږ ذهن ارامه وي او په هغه وخت کې د څه یادولو او اورېدلو ډېر ښه څه لري، ظرفیت لري زموږ مغزه. نو د سهار مهال چې کله موږ خوونه پاڅېږو باید دغه مهارت دغه سکل د یادولو لپاره باید موږ 20 دقیقې تمرین کړو او 20 دقیقې بیا کله چې موږ ویده کېږو، د ویده کېدلو څخه 20 دقیقې مخکې باید موږ د دغه مهارت یا دغه سکل لپاره تمرین کړو. او 20 ساعته که موږ د ورځې 40 دقیقې راواخلو او دغه کار موږ یو میاشت تکرار کړو، تر یو میاشت تاسو ته په ګارنټۍ سره وایم چې په دغه یو میاشت کې تاسو کولی شئ هر یو مهارت چې تاسو په هغه کې یعنې د غواړئ چې د نورو څخه ښه شئ، تاسو دغه مهارت یا دغه سکل یادولی شئ. خو البته شرط دا دی چې دا کار تاسو حتمني یو میاشت وکړئ او هره ورځ 40 دقیقې تاسو دغه تمرین اجرا کړئ. نو که داسې ونه کړئ نو په 20 ساعت چې په 20 کاله کې هم نشئ یادولی، ځکه چې په ژوند کې نتیجه په عمل
لاسته راځي یا په مثال ژوند کې څوک عمل کوي ټول نتیجې هغه چاته په لاس راځي چې هغه عمل کوي نه په خواهش یعنی په ژوند کې نتیجه په عمل لاسته راځي نه په خواهش نو خدای دې وکړي چې دغه ویډیو مو خوښ شوی وي او که غواړئ چې یو مهارت یو سکل زده کړئ او هر څوک غواړي چې یو مثال کې څوک غواړي انګلیسي ژبه زده کړي ښه دې ښایسته شي د هغې دپاره دغه 5 لارې چې ما وښودلې چې جوش کیفل په خپل کتاب کې دغه ذکر کړي دي نو کولی شي تاسو سره ډېر مرسته وکړي په دغه سکل په دغه مهارت په یادولو کې